يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين وعن الحارث الأعور قال مررت على أناس في المسجد يخوضون في الأحاديث فأتيت عليا فأخبرته فسألني أوقد فعلوا فقلت نعم قال أما أني فسمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنها ستكون فتنة قلنا فما المخرج منها يا رسول الله قال كتاب الله فيه نبأ من قبلكم وخبر ما بعد وهو حبل الله المتين وهو الصراط المستقيم وهو الذي لا تزيغ به ولا يشبع منه العلماء ولا يخلق بكثرة الرد وهو الذي إذا سمعته الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به من قال به صدق ومن أخذ به نجا ومن حكم به عدل ومن عصم به فقد هدي إلى صراط مستقيم رواه الترمذي والدارمي وقال أبو عيسى وفي الحارث مقال صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم قابل احترام مولانا قاری عمر علی صاحب دامت برکاتہم حضرات علماء کرام اساتذہ عظام محترم و طالب علمان ورنو او پا پردک ناز تو محترم و طالباتو او زندو دو جون پا دی سٹیج کی ام چه تاستا او ام چه زما بچو اگر چه عمر زما او سم سا 30-35 سال دے قاری سے تمعلوم ادا قاری سے دیر بڑا خونخ کرم محترم ارونو لگ تاخیر دا دے وجہ اوشو زما دا بچے ما سر راغلے دے امریکینا دویزستا مادر علمی دارلوم حقانی قتل غوارا او ما ہم نوی تعمیرات چر رنا کے قتلی نو چکل ام راغلیم نو ما خام راغلیم
او بیا چې بیان به کړی دی نو نیغ وتلی ځکه بیان نه بعد کومه مرحله چې وي هغه مشکل ترینه مرحله وي ما یو وار وی مولانا انوارالحق صاحب ډېر خندل ما دارالعلوم حقانیې ته لکه د افغانستان په شان نه نوتل اسان دي وتل ته ډېر مشکل کار دی نو محترم ورونو دغه حدیث مې چونکې هلته روایت کړی و نو هغه مې دلته بیا تکرار کړ ځکه هلته تمهیدي خبره دومره اوږده شوه چې دې حدیث ته اوم نه رسېدم بیګا د مټې دارالعلوم کې بیان به کولو چې تمهید ختم شي نو ما وی اوس سبق شروع کیږي نو هغه تمهید باندې یو نیمه ګنټه تېره شوه نو ما اوس به سبق شروع کوو انشاءالله بهر تقدیر دغه تاخیر وشو نو ټایم تقریبا پاو باندې یوه بجه دی دغسې د جمهور مذهب دا دی چې جمع بین الصلاتین د دې دپاره علل دي د یو نزوات نو یو علت د شدت مطر بل د شدت وحل او دریم د ظلمت او څلورم یقینا د سفر نه صحیح شو امام ابو حنیفه رحمة الله علیه فرمایي چې دا ټول اخبار اخبار احاد دي احاد په اساس باندې په متواتر اضافه دا مترادف د نسخ ده دا بابا په فقه پوهیږي دا بابا تاسو دا بابا نه لږ تیز وایي دا بابا ما وویل که دی ژوندی وي نو ما به ټولې دنیا ته جولای خوره کړې وه چې د ټولې دنیا د سپریم کورټ ججان دې بابا ته کینئ چې په قانون او د هغې په تطبیق وپوهیږي او دا خبره دا یوازې زه نه کوم په دې لندن کې لوی کالج دی د قانون هغې ته وایي لینکن ان نو د هغې په بورډ باندې پرامیننت جورست د تاریخ انسانیت مشهور قانوندانان چې په قانون پوهیږي په دستور پوهیږي نو ټول نه لومبنی نوم د محمد دی فاونډر آف اسلام صلی الله علیه وسلم نو زما د لفظ فاونډر سره اختلاف دی چې دی د اسلام بانی نه دی اسلام خو د خدای دین دی خو هغوی ورته ځکه دا وایي چې د یو نتیجې نه ځان خلاصوي چې که مو دا ووایي چې د پرافیټ آف اسلام نه بیا خو یې منل ضروري وي نو بس هغې ځان خلاص کړی د فاونډر آف اسلام دا د اسلام بانی دی ما د اسلام دی بانی نه دی د اسلام پیغمبر دی او خاتم النبیین دی صلی الله او دویم نوم ورپسې لیکلی دی نعمان سن آف ثابت فرام کوفه ومریحة شهدت بها ذراتها والفضل ما شهدت به الأعداء محترم ورونو د امام صاحب رحمت الله علیه په نیز باندې جمع بین الصلاتین په احادو ثابته ده او صرف یوه په متواتر په تواتر ثابته ده او هغه په عرفات کې ده د ظهر و عصر جمع تقدیم او په مزدلفه کې ده د مغرب او عشاء جمع تاخیر خدا جمع تقدیم ما تاسو له کتاب لیکل دي او پدری ژبو کې خو یو جو یو کتاب کې یو جمع کې د بل ژبه ترجمه نه کوم زوایم د هر ژبه مخاطبین مختلف دي لہذا غا کتاب بوله په مختلف انداز باندې لیکي ما نه چا ته پوسه کې یو کتاب لیکم ما پسې لیکي وینې جی تر ته وای چې پسې لیکم نه ما تاسو ته څه پته ده زمونږ د علاقه کې یو قادیانی کاکاو بیا خو وروسته مسلمان شو خو قادیانی ہو نو هغه سره به یو نوکر ګرځېده علاقه خان نو چېرته مازیګر به داسې پټو طرف ته ووتو نو پټو کې چکر لګو نو هغه نوکر کاکا جس سړی و ور سره نوکري کوله نو هغه ته به یې وی چې بانګ به یې واورېده د کلي نه په لاؤډ سپیکر نو هغه ته یې وی زما اودس دی نو هغه ورته آو خان ستا اودس دی نو بس یې څادر واچو نو څادر به یې ورته واچو نموز به یې وکړ نو ما هغه ته مې کاکا دا ته په دې بده باندې ټول مونځونه بې اودسه کوې تا ته د اودس څه پته ده
صحیح شو ما په اودس خو علم حضوري په کار دی دا خو هر سړي ته د خپل اودس په خپله پته وي نو ما تا ته څه پته ده بیا اودس هم منځونه پکې نو ما ته یې وویل مسله دا ده چې که اودس یې وي خو زه منځ اودس کې وکړو اودس به یا وي ما ته خو هلکه پوره محب الله بهاري وي اودس به یا وي او یا به نه وي نو وی که وي نو خو په اودس کې منځ وکړو او وی که نه وي داسې هم کافر دی جهنم ته به وي نو څه پکو نو هغه ملګري ما نه تپوس کوي کتاب په څه ولیکو ما ته خو ستا د اودس پته نشته چې ستا اودس ته که نشته نو ما ورته یو خبره وکړه ما کتاب لیکل زما ما خپل ذاتي رایه دا ده چې کتاب لیکل دې کې د درېو خبرو لحاظ ساتل پکار دي یا موضوع نوې پکار ده یا اسلوب نوې پکار ده که موضوع زړه وي خو انداز ولا بدل کا او یا دلایل نوی پکار دی نو که زړه موضوع وي او زوړ اسلوب وي او زاړه دلایل ناس کاغذ ګرانول دي نو څه شی ګرانول دي نور خلکو ته به کاغذ خو اوس خو دا هم یو مصیبت جوړ دی پته نه دی نه هم جوړ کاروبار جوړ دی چې خلک کتابونه لیکي دا هیزه خلکو ته لګېدلې ده نو ما ته هم څوک پکې راړي وایي دې باندې تقریر ولیکه نو خو اوس ته اعتماد دی خو چې زه وګورم نو دې باندې څه ولیکم نو زه ورته پکې ولیکم هر سړی محترم دی او هغه په نیک نیت لیکلی خو زه هم څه خاص شی پکې نشته نو پکې ولیکم چې چی دا چی دا جگون سے واقع ځای په ځای وګورم چی دا چی دا جگون سے کتاب کا مطالعہ کیا مصنف نے اللہ کی رضا کے لیے ایک نیک کاوش کی ہے اللہ تعالیٰ اس کو جزائے خیر دے دے او زب اخبلا چھرے چاہتا نوام چھ زمان پہ دی کتاب تقریب لکھا صحیح او زب کتابوں نے کہ یہ من مرید دہ حضرت تانوی صلی اللہ علیہ حضرت تانوی سے بھی او پخبر کتاب تقریب نہ لکھا پچا باندے او دویم حضرت تانوی سے طریقہ داوہ چی کتاب بے لکھا نہ دغس اخبرو تلامیز و عقیدت مند تو برا ہوا تو ویدہ فلانا موضوع بانے یو کتاب تیار شوے دے نوے سوک بے لکھ نو چاہ بلا زچت کے ویجیز ناغلہ بے ورک ورتے ہوئے چھے چاپ شی نو زان لپکی مناسب مزدوریو کا زکتا وقت لگو لے دے او امالم یو سلور نسخے محفوظ کا نو اداغی با پیسی درکوم سب وی ورسر زیادی ام درکم نو زان بے بعد اللہ مریش سردگا چلکو نو زان ورتان زان لپکی سا مزدوریو کا او امال سلور نسخے کی دا نو زان بے اداغی پیسی درکوم سب وی سیوا بدرکم نو بیا ولی سا سیوا ورکم دا تا سیوا واخلا زکتا محنت کردے نو بار تقدیر عرض میں کوئی رتا سو خدمت کے کہ امام رحمت اللہ علیہ فرمائی کہ جمع تقدیم پا عرفات کے علت صدے نو جمہور وی چہ علت دا دے چہ عرفات دے او دا عرفہ دا سو شہ دے عرفات دے او عرفہ دا اس تفصیلاتو کہ دا ای اختلاف دے چہ کدا سڑے حاجینی نو بیام قصر و جمع کولشی او کدا سڑے مسافر نی نو بیام قصر و جمع دوالا کولشی نو ردری والو ایمو پاکے مختلف تفصیلات مالتا مستقلن لکلی دی صحیح خو امام رحمت اللہ علیہ اغا فرمائی چھے دا قصر علت پا نصوصو او عمل دا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اغا دا سفر او دا جمع بین السلاتین پا عرفات او عرفہ کے علت عرفات او عرفہ خود خو پلس جمع امام حج پا اغے کے علت دے خبر امزین کے رضی لہذا کہ دا عرفات جماعت تلالے دا روز دا عرفی وی او تا مسافر امیے نبیا با دغلتا او حاجی امیے پا احرام کی امیے نبیا با آغا امام پسے زور او عصر پا یو وقت اوکے او کدا سے نہیں نو تا دا پارا بیا قصر نشتا چی مسافر نہیں او تا دا پارا جمع ام نشتا چی آغا امام پسے نہیں نو پا خپل ٹینٹ کی نو سو جالتا یم نو خود چی اللو ٹینٹ کمپنائی لگو لی نو ناغی کی منزون او خود پڑاو ام نو بیا دا مسپخین منزل تا پڑاو کم نو بیا وائم وان سوک بل مرگر رامخ کی شاید مازگر منز دیتا ہو کئی انو من بیا شاہ تلا جوال تکینو صحیح شو زکر زب بابا سر اختلاف نا پیدا کو بابا نا بزان نگر ڈوڑی یا با دیکی خوری که بابا نا مزان گر ڈوڑ کر صحیح شو نازیزانو خوص من نو اجتحاد زکر و تتغیر الاحکام بتغیر الازمان امام ابن قیم وی و تتغیر الاحکام بتغیر الازمان
وقت بدلیگی احکام ور سره خود بیا خبر باندې ځان پویوی ډیر توجه سره چې احکام دو قسم دي یو ته مونږ شریعت وایو او بل ته فقه وایو ما تاسو یو کتاب لیکلی عربي او انګریزي دواړو کې او اردو او انګریزي دواړو کې اردو والا خو چاپ شوی دی فقه کی تاریخ او ارتقا خو عربي والا اوس هم مکتوب دی کلمی دی علم الفقه تاریخه و ارتقاؤه نو محترم ورونو اگه کمی لیکلی چیو شریعت تمہیدی باب کے یو فقہ دا نو شریعت دا حکم منصوص دے چی اختلاف دا ایمو پکی نئی مونچی ورطا دا اصول فقہ پیستا تا سلیم اصول فقہ کی اوبر کتاب لیکلی بدایت الفحول فی علم الاصول نو دا علم اصول پا اساس باندے یو اطلاق قطعی الثبوت قطعی الدلالت یا زونی الثبوت قطعی الدلالت نو دلالت پر دوانو صورتونو کی چی قطعوی زکا چی اختلاف دا ایمو پا کی نشتا نو اغیر تا بیامونگا دا شریعت حکم وایو دا دا تعلیمی مقصد دا پارا دسر پارا وایو تعلیمی مقصد دا پارا با اطلاقات تی او کمشی چی مستنبتوی دا نصوصونا او دا فقهاو پا کی اختلافی نغیر تا بیامون فقهی حکم وایو نو هرچی حکم شرعی دے دے پا مرور دا زمان تر قیامت نبدلیگی زکر نس خمونگا بدلولے نشو او هرچی اجماع دا امت دا دا ملحق بالنس دا تاسو شئی دا ما تاسو لیو کتاب لیکلے دے اگر بچا کتلیم والقواعد الفقیہ فی المذائب الاربعہ ملتے او قائدہ دا چا اجماع حکم الاجماع ملحق بالنس دا اجماع حکم دا سے قطعی دے لکہ دا قرآن و دا حدیث حکم جسنگ قطعی دے دا دی وجہ منگو خرق اجماع حرام دا خرق اجماع خوص پہ یو عذاب جوڑ دے او اگر عذاب دا دے چی خلق مسلماتو پسی اختدی مسلماتو طول پوڑے شروع کرے دے او ماوی مسلمات دا امت ما تول دا دا فتنو دروازہ کلاول دی دا دا شیطان کارندہ جوڑی دل دی اللہ تعالیٰ دے من دا شیطان کارندہ کہینا رول امین ہوائی نظام صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ ہی دو کارا یو دا ٹیلیفون نا بند کئی دا دے وجہ زمان دا ٹیلیفون خوخ نہیں دے وجہ ساتھ میں نا ما تا چاوی جیو ٹیلیفونو ساتھا ما اگر یو شیطان چی خدای سڑی سر مقرر کرے دیا کافی دے تا اگل ملگرے گورے ما مونگا اگر نا زان نشکلا سوڑے ترا پسے بل رہا والی نو پار تقدیر اس دا ٹکنالوجی دے نو لار کوئی مونگا نشو نہیں ہو رے او بیا ماں بیگا مرگر تا ہوئے ما شاید تو زور تا ہم مجبور شم ذکر ما حرمینو تا چرار چن ریاض الجانت تا بغیر دلی مصیبت نتلے نشے دا دس سفارش بگورے چی دے دے سفارشو کی بیابا ریاض الجانت تا داخلے گے نمو ترمورو عرض بکو استاس خدمت کے چل اجماع ملحق بالنس افتی رضا ولک سے براتا ہوئی دا کتاب خود درخی کتاب دے خو لگ مغلق دے نلے کدا سے شرح وشی نمو ارتیز اخبر کتاب کے دو کارانکو یو زچی کتابو لیکن پا دویم دلنشم کتے او داغی وجہ دارا چی ذہن ریزسٹنس کے یا مقابلہ کئی سکئی ذہن اگر ریاکشن کارا کئی چی سڑیان یو ذر خود پا دی کتاب تسولے امزان دے ملکڑے دیں پا دی کتاب بانے اس پا دویم ذر رمانی بیدا کتاب راس پارے نو ذہن ریزسٹنس کئی دیو جی پروف ریڈنگ دیر گران کار دے خصوصا دا مولک مصنف دا پارا ہو دیر مشکل کار دے اس میں ل ذکرت امام حسن بن علی رضی اللہ تعالی عنہ تاسو به کتاب قتلی ما یو کتاب لیکلی دین چاپ شوی هم دی خلفای راشدین حضرت حسن اور حضرت معاویہ سلفو لیکلی دی اللہ دے اجر ورکی خو خلفای راشدین اولی کی نو بس پریگی دین صحیح نو ماوی دا دے دو صحابو سر زیادے دے نو ماوی لیکل خلفای راشدین حضرت حسن اور حضرت معاویہ رضوان اللہ علیہ مجمعین خبرم زین کی رضی حضرت امام حسن ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ تے شاگرد ہوئے وی جی پہ یو معاملہ کی جسڑے مسترب و کنفیوز شی نبیان ترجید پارا سشے پکار دے دا عملیت پہ خاطر جسڑے کم رائے سائیڈ واقع لی امام حسن ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ ورتے زمان ذاتی عمل خدا دے جب کم شے کی مسترب شم او حس پہ سلے کولو تا یعنی واند کے دے نشم نبیان دے نفس تا متوجہ شم چی دے کم طرف تمائل دے نوی چی نس میں کم طرف تا مائل شی انزت میں یو ٹن واخلن پا لغالا روان شم حق وی بی آغا طرف تای زکو وی دانش فطری طور بے نارواو طرف تا مائل وی خبرم زین کی رازی دارٹر شوکت دا ایناک میرا دا سجی دا دا
دا اناتمی دا دا بل اناتمی دا ناظرزانو عرض بکو رتاس و خدمت کی ورسید رحمان سے ورسید رحمان سے مولانا سید رحمان صاحب زمان در دیر زمانی مرگر ہے ندیل تمون سر مرگر پاتشو تفسیر کی اسے پدا پدا غا کیپی دارو خلافہ کی دیر خمد رسر دیر خن ازام دے نخو دے مرگر زمان پاتشو پا تفسیر کی ادے خلیفہ دے مولانا فضل رحمان صاحب نما دے چا دا ہو دا ندی خلافہ دے غنا غفت دے نما یو روز جمعه کې و نما دا مولانا سید رحمان صاحب دې ما دلته زموږ مرګلې پاتې شوی دی نما دا معراج د رسول پاک صلی الله علیه وسلم دی د دې ما دوه ایسې دي یوې د اسراء ایسا ده اسرا بعبدي لیله من المسجد الحرام الى المسجد الاقصا نو دا په ځمکه سفر و دا کوم ځای و او بیا د قبة الصخره نه تر الى ماشاء الله پورې دا د معراج سفر دی نما ما چې مولانا سید رحمان صاحب باندې د اسرا دا سفر وکړ نو دوی اوس ما معراج ته روان ما زما وزر سوځي ما زما خو وزر سوځي دوره خطې نه شم نو دوی بیا مولانا صاحب پسې ونښته نو بهر ته دی دا ډېر ښه وکړه صحیح بلکې بل اوس به ذکر کوم ما تاسو ته تر اوسه د مولانا صاحب دا رخ نه معلوم چې هغه خلیفه مجاز دی بیعتونه هم ورکوي خو ورکوي نه ډېر په اسانه خو دی ورپورې نښته وکړو مولانا سید رحمان صاحب دغسې وکړه هغه ډېر په اسانه خلافتونه نه ورکوي که ورکوي بارته ډېر نو عرض مې کوم ستاسو خدمت کې چې اوس امام ابو حنیفه رحمة الله علیه هغه فرمایي چې علت د جمع بین الصلاتین په عرفات کې دغه دی او هر چې په مزدلفه کې دی نو د هغې علت د حاجی په مزدلفه کې کېدل دي بلکې ما مرګونو ته ووی ما زه خو دا وایم چې د هغې علت په عرفات کې د حاجی کېدل دي ځکه دا جمع بین الصلاتین د هغه ځای نه شروع کېږي هغه ځای نه څه یعنی هلته ماښام شي وخت د ماښام شي خو که هلته دې مونځ وکړو نو د هغې ادا ادا نه ده لغوه ده نو راځئ به مزدلفې ایون که مزدلفې ته راورسېدي او سټل د مغرب ټایم پاتې نو بیا هم د مغرب مونځ نشي کولی دا به مؤخر کې عشاء ته او بیا په هغې کې دا شرط نه دی چې د حج امام به وي نو هغه پسې به کوي څوک چې کوم ځای مونځ کوي دغه دواړه به کوي او د عشاء په وخت کې به کوي نو نن نوی حکم نو ما وایي یو شریعت دی ناقابل تبدل دی خو یو فقه ده نو حافظ ابن قیم وایي وتتبدل الاحکام بتغیر الازمان او دغه وجه ده چې د دې فقهاو په یو مسله کې کله دوه او درې اقوالي د امام صاحب هم کله دوه اقوالي بلکه د امام یو قولی د امام محمد بل قولی د قاضی ابو یوسف بل قولی او د امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ خصوص ما ذکر کوم اش پیسو فی زد و زیاد داغه په ټوله فقه کې یو قول قدیم دی یو قول جدید دی نو اوس دا ولی دی ځکه امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ دا ډیر یعنی سیاح و عالم دی خو دی د کوم ځای بنیادی طور دی په څلورو ائمو کې سادات وکړي دی آل رسول دی نمبر اول نمبر دویم دے دے بنیادی طور دے یمن خودے لاور کوٹے دا مور گی کیو چی پلارے وفات شا نو مور رواغستا غا دا مکی معظمے وا نو دے مکی معظمے تراوستا نو دے ابتدائی تعلیم پا مکہ معظمہ کے شوے دے داس لنو سے وہ کتاب لکلے دے زما پا خیال پا تباہت کے دے احسن الکلام فی الائمت الاعلام احسن الکلام فی الائمت الاعلام زکر سو پوری چی منگ دخپلو ما تاستاو بے چی دو کارونا بنکوئی یو با مسلمات دو دین دو دین نقص با نکوئی مسلم با مسلم ساتی او دویم سلف دو امت بانے بد اعتمادی نے پیدا کی که کم زائر پا سلف دو امت دو بد اعتمادی پیدا کر بس بیا پا دی کوشش کم زائر سر لگی التبا دی سر لگی زنواتی خبرو پوئے گئی ندا سے نا گورا تاسو صاحب علم یئی او تاسو مستقبل کی دو امت مقتدائیان بیئی دو دی وجی دو امت مقتدائیان زکل کل آرٹیکل ملیکم دلک پاکی ملیان صاحبان ملیکم پہ کل بیان کیوں ور پسے ہوا ہے نیو کس ملیان صاحبان پسے خبر میں خبر نہ وی جی تو خون ور پسے کل کل ہوا ہے نو مورت لطیفہ ہوئے لہ میں اندو قبلے تا مخکرے متیازے کو لے نیو مسلمان پہ را گیا کہ خودل پہ دے طرف زمون قبلہ دا
صحيح لا تستدبروا القبلة ولا تستقبلوها بغاية أو بول إذا استدبار استقبال حالانكي غم مكلف بأحكام وشرائع ونده مثلا ده إمام ده تشاري تكلم إمام تبابا تكلم بابا ده إمام أبو حنيفة رحمة الله عليه ذكر جمهور مذهب بي أبل تاصل بي وكتاب لكلي وشفقو جلدي ده غينا ماذا فقه المذاهب المسائل والدلائل فقه المذاهب المسائل والدلائل نو أغل تمي ذكر پكي کرده ده ابتدائي باب کی ذكر مي پكي کرده ده چه كافر ده مكلف فاحكام ده کرنه ده نعم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرمائی چه کافر او غیر مسلم مكلف پا ایمان ده مكلف پا احکام ہونه ده ده تن متوجه کی حکم دا اقیم الصلاة و آتو الزکاة خو جمهور وی چه ده مكلف پا ایمان و پا احکام و دوارو ده ده مكلف نعم رحمۃ اللہ علیہ فرمائی وی قدر مسپخین منزو کا سرد و کفر نو قبول ده او جنت کے برتکم زائے ملاوی گی نا غیر وی نا جنت کے خود نمیلاوی گی نعم اس قبول ده نو ایدا اسے ایکسرسائز پر صرف آ رکے دا خو ورزش دینو ایکسرسائز پر صرف آ رکے بس اسمرد خلاف آغا زائے زائری گی چه اغا وی چه رد خلوط فی النار دا دا عدم ایمان او دا عدم عمل دوالو دا وجه دے امام رحمت اللہ علیہ فرمائی خلوط فی النار یواز دا عدم ایمان دا وجه دے دے خبرو مانے پوئی گئی پوئی گئی نا ناظرات عرض میں کوئی رتاس خدمت کی چھو اس یو دے حکم شرعی بل دے حکم فقہی دا ما چھے قائدہ ہوئے لہا چو وتتبدل الاحکام بتغیر الازمان ده دے تعلق حکم شرعی سره نه دے حکم فقهی سره دے خبرن ذہن کرا نو اس ما ہوئے ما اس نن حکم بدل ش تحسین القرآن کی چی یو بل علت دا جمع بین الصلاتین پیدا ش او غدا چی تارون تحسین القرآنی او من ورتا لیٹ راشو نبیا با جمع بین الصلاتین کو ما اسپخین با مازیگر سره کرو محترم ورونو نو عرض میں کوئی رتاس خدمت کی آیتنا ملو استلیو کم آیتنا سور الصف قرآن کریم فرمائی یریدون لیطفئو نور اللہ بی افواہہم یریدون لیطفئو نور اللہ بی افواہہم دشمنان دن غواڑے چدا اللہ تعالی نور یطفئو نور اللہ ملتا مفسرین ورطرہو باسی نور الدین اللہ ما از ضرورت نشتے مقدر رائشتو تا دا دین پخپلا دا خدای نور دے صحیح شو دا دین پخپلا دا خدای نور دے یریدون لیطفئو نور اللہ بے افواہہم دشمنان دا دین والے چھ دا اللہ نور دا خپل خلوپ کو سرمڑ کے نورِ خدائے کفر کے حرکت پہ خندزن نورِ خدائے کفر کے حرکت پہ خندزن پونکوں سے چراغ بجایا نہ جائے گا نہ اللہ فرمائی ریدون لیطفئو نور اللہ بے افواہہم واللہ متم نورِ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ وَاللَّهَ تَعْلَىٰ اِتْمَامْ كَوْنَ كَ دَي دَخْبَ الْنُورَ اگرچہ کافرانو تدا دیر بد لگی کافرانو تدا دیر بد لگی اوز دا مسئلہ دا دے ابتدان شروع دا علم فرمائی جیسا تیز اکار رہا ہے ازل سے تا امروز ستیز اکار رہائے ازل ستا امروز چراغ مصطفی سے شرار بول حبی پار دور کے چھ دا مصطفی رنا موجود ہے نو دا بول حبیت داغی شرار بوم موجود ہے مقابلہ دا جنگ بروانی دا شیبہ دا دا امور تکوینیو سخدے دا سخدے اپ امور تکوینیو کے زمونگا عمل لسدخل شدہ سبدن پکی راوستے شو نہیں شو راوستے نو بس پار دور کے وہ فرغون ہوئے پار دور کے وہ موسیٰ ہوئے دا گو رضا خدا میرا بانی دا کہ تش فرغون ہوئے موسیٰ نوئے دا وہ بیٹی رگران ہوا البتہ دا موسیٰ پیجن دل مشکل دی نو چی موسیٰ ہو پیجنو بیا بکار برابر شی نو چی نور خدا کفر کے حرکت پہ خندزن پونکوں سے یہ چراغ بجائے آنا جائے گا ارے دی وجہ
عربي کې یو مقوله ده لكل فرعون نو په دې دور کې تاسو د فرعون په نامه باندې څوک پیژنئ وای نشته د فرعون په نامه زمونږ هلته یو ملګری د مصر دی نو هغه داسې غوسناک ونه دی ډېر مزاحي سړی دی ډېر مزاحي سړی دی نا چې غوسه شي بیا ډېر عجیبه وي نو زه ورته وایم شیخ همدي ماذا حدث بی اولاد الفراعنه یا شیخ معذرتا مونږ د فرعون اولاد یو به دا چل مونږ باندې کېږي د لیونتوب دوره باندې داسي نو بهر ته دي عرض مې کوله تاسو خدمت کې چې یوري لکل فرعون الموسى نو اوس دا فرعون اگر چې لقب دی او لقب کل اسم دی څه شی دی کل اسم دی او موسی خو دی اسم که نه دی صحیح خو ما اوی چې دا ذکر د علم دی او مراد تینه وصف غالبه دی ضابطه ځان سره یاده کوي ذکر د علم دی مراد تینه وصف غالبه د فرعون هغه د ابطال او وصف غالبه د موسی د احقاق فرعون همیشه ابطال کوي د حقایقو او موسی همیشه احقاق کوي د حقیقت نو ما اوی ما دا مو اول کوي دا مقوله چې لکل مبتل محق د هر مبتل لپاره خدای محق پیدا کوي او علامه مولانا محمد علی جوهر هغه دا ډېره عجیبه خبره کړې ده چې نورې خدای کفر کې حرکت پہ خندزن پونکوں سے یہ چراغ بجایا نہ جائے گا بلکہ ما اصول تفسیر کی تاسو لیکلی دی نا اصول تفسیر خو عربی کې هم چاپ شوی دی او پښتو کې هم چاپ شوی دی اردو والا به اوس تفسیر سره چاپ شي نو که نه به شي چاپ ترالی ښه نو ما مرګر ته وای دا څوک ته مده د دې دور شیخ الهند ده ځکه د مکتبه شیخ الهند ده صحیح نو بهر تقدیر اصول تفسیر کې مې لیکلي دي تاسو لپاره څه مې لیکلي دي چې امام رازی رحمت الله علیه هغه وایي قرآن کریم کې څلور خبرې کیږي څو خبرې کیږي نو هغه وایي یو پکې خالقیت د باري اولوهیت د باري او خالقیت یعنی خالقیت د باري دا پکې ثابتول شي او دریم پکې ربوبیت د باري دا ثابتول شي او دریم پکې برکت د باري دا پکې ثابتول شي او څلورم پکې قیامت او نفی د شفاعت قهري ثابتول شي دا خبر ستاسو خوښې دي که خوښې مې نه دي که نه یې خوښې نو بس کومې نو قرآن څه ثابتوي چې الله خالق دی قرآن څه ثابتوي چې الله رب دی او رب چې مونږ ووې نو معنا دا ده چې تصرف یوازې دله ثابت دی دی متصرف دی د دې وجې زه ورته رب متصرف وایم زه ورته څه وایم رب متصرف ورته حالانکه د تصرف معنا په ربوبیت کې پخپله پرته ده خو زه د وضاحت دپاره وایم څه وایم د وضاحت دپاره وایم چې شی چې چېرته مذکور وي ضمنن نو دا تصریف ما علمه ضمنن ده نو ربوبیت کې ضمنن دا معلومه چې دی متصرف دی خو چونکه د خلکو ذهن کې نه راځي نو زه ورته وایم رب متصرف دی نو دویم ربوبیت او دریم پکې برکت ثابتیږي څه ثابتیږي چې برکت ورکوونکی یوازې الله تعالی دی نو د دې وجې مونږ د دې آیت ترجمه یا د آیتونو ترجمه ځکه دا کلمه د یو نه په زیاتو آیتونو کې راغلې ده چې تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکونا للعالمین نذیرا تبارک الذی جعل فی السماء بروجا تبارک الذی بیده الملک فتبارک اللہ احسن الخالقین دیو نزیات ایتنو کے تبارک را غلط ہے صحیح شو خوال تمونگا او برکتی دے اللہ تعالی ما وی دا ترجمہ ٹک نہ دا ترجمہ دا دی معنی خدا را چھے دا باری پزاد کے برکت تے چاہ چھول ہے دے منګو دا سړی ډیر برکتی دی معنا چې خدای پکې برکت اچولې چې منګو چې الله برکتی دی دی معنا چې پکې اچولې دی نو باری دا جعل دک مجهول دی تاسو منطق وایې نه نو تاسو منطق له طلاق مغلظ ورکړي دي او امام رازی رحمت الله علیه فرمایي چې من لم يعرف المنطق لا يوثق بعلمه اصلا چې څوک منطق باندې نه پوهیږي د په علم شرعي باندې هم اعتماد ډیر نه لري پکار ځکه دی نه په برهان خطابی پوهیږي نه په برهان جدلی پوهیږي صحیح نو بهر تقدیر عرض میں کوم ستاسو خدمت کې
چه تبارك الذي جعل في السماء بروجا تبارك الذي نزل الفرقان فتبارك الله احسن الخالقين تبارك الذي بيده الملك قال تمرغري تو اني كرت اذ هو الذي بيده الملك اذ هو الذي نزل الفرقان اذ هو الذي جعل في السماء بروجا نو تبارك نصب حاصل بسشي چه تبارك الله تغ ضمير ظاهر کئی ضمير سو کئی ظاهر کئی تبارك الله هو برکت ورکون کے دے اللہ تعالی دا ترجمہ وکوی خواہ برکت ورکون کے دے اللہ تعالی دے برکت چاہی پا مال کے پا حال کے پا غیال کے ادا حصر دا استقرائی نہ دے دا سلے استقرائی نہ دے بیا سلے دا سلے مسئلہ تفتزانی استاز دیر غصہ دے چتا زمادہ کتاب کلا کلے نوائے تم استاد غصہ دے تفتزانی استاد دیر زیاد غصہ دے بلکہ تفتزانی مشرد آغا پلار غصہ دے امام سکا کی سو غصہ دے امام سکا کی صاحب بفر تم افتاح العلوم سشے چی تلخیص تینا مختصر دے یا ملخص دے نوز مختصر مانی و متول پس شی لگی دلی دی پا تلخیص بانے خو تلخیص خلص دے سنے ده مفتاح العلوم ده مفتاح العلوم ده چا کتاب ده ده علامہ سکاکی نو سکاکی بابا ده نو سکاکی غصر ویتا سوری زمان ده کتاب صحیح نیا ده وی صحیح شو نو سر چه تبارک اللہ ہو برکت ورکون کے دے اللہ تعالی دے برکت چاہی پا مال کے پا حال کے پا غیال کے نو حسر استقرائی ندے عقلی دے او فرق دے استقرائی او دا عقلی داوی چی استقرائی کے عقل مجوز دا قسم آخر وی خو پا عقلی کے دے قسم آخر لزائن نور کئی نو بس جدا دری شہین اویل یہ سرون پا کی گنجائش نشتا صحیح نو تبارک اللہ ہو برکت ورکون کے دے اللہ تعالی از بیده الملک زکا چر دپلاس کے بادشاہ دا اِذْ هُوَ الَّذِي جَعَلَ فِي السَّمَاءِ بُرُوجًا زَكَدَغَا اللَّهَ تَعَلَىٰ رَچِ اسمان کے لُو اسطورِ لَگُو بُرُوج پا جمع دا برج دا برج جسمِ ضخیم طویلشی تو طویلشی جسمِ ضخیم طویلشی زم آغا فلکیات واللہ ترتا نبوزم چی دا غی بروج تذکر اٹو خیالی دی آغا بروج ٹوٹ سری خیالی دی اگرچہ منگ دا علم پا اعتبار بانے آغا علم کی وائیو خوزر طوام چی دا بروج وجودی دی لغت سطورتا وی ستا وی لغت سطورتا تبارک اللذی جعل فی السماء بروجا تبارک اللذی نزل الفرقان غلا عبده لیکون للعالمین نزیرا برکت ورکون کے دے اللہ تعالی پا مال کے پا حال کے پا غیال کے ہر فرد افراد دے انسان نا دے پخپل حال کے برکت واری چھے حال میں برکتی شی نو حال برکتی گی کی سزا نو اپروچز مختلف تھی ترجیحات مختلف تھی نو سو کوئی کہ زمان حال برکتی کی گی دیرو پیسو سرا او سو کوئی زمان حال برکتی کی گی دیرو پلازو سرا او سو کوئی زمان حال برکتی کی گی دیر جائداد سرا او سو کوئی زمان حال برکتی کی گی لوئی منصب سرا او اقتدار سرا او زمان پریز بانے دیر برکتی کی گی علم سرا خود علم نزیاد کردار سرا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ تا پوسو که دا کابل احبار نا او کابل احبار خونو احبار دے نا سدے کابل احبار نماز چاوی جی کابل احبار تا کابل احبار ہوئی میں دو مشرق احبار میر کتا در تورات بیلو عالم دے کابل احبار رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تے تپوس کئی چی من العلماء یا کعبو وی او کعبا علماء چاہتا وی علماء سوک دی دمرا جامع کامپریہنسو جواب علور کا قائد صاحب دمرا جامع کامپریہنسو جواب علور کا وی من العلماء علماء سوک دی حضرت کعب الاحبار ورطا جواب ورکی یا امیر المومنین اللذین یعملون بما یعلمون اللذین
يعملون بما يعلمونه چې په ما يعلم باندې څوک عمل کوي نو بس دا عالم دی نو کوس مسلې ته ته دوه سوه زده وي خو ته عمل په دوه مسلو کې نه ته د دوه مسلو عالم یې د دوه سوه مسلو عالم نه یې کعب الاحبار دغسې ووی نو او بیا دا خبره لږه نوره مؤید کوو په بابا باندې ګوره چې تاویږې را تاویږې نو بابا نه به تاویږې چېرته به تاویږې یا سلفي حضراتو سره زما سه اختلاف نشته صحیح زما ورسره سه اختلاف نو اوس به ته وایې چې څنګه نشته ته وایې چې زه پوه حنفي یم نه زما ورسره دشمني نشته دا زما رونه دي دا مسلمانان دي او دا زمونږ او مونږ دپاره قابل احترام دي صحیح نو زه ورته وایم وایي وایم لاس که دلته اوچتې امام شافعي احمد بن حنبل هم اوچتې او که دې ځای ته اوچتې نو امام مالک اصل مذهب دی صحیح او که دې ځای ته اوچتې دا زمونږ مذهب نو زه ورته وایم که دلته اوچتې که دلته اوچتې دې ځای کې دي او که دې ځای کې دي زما تا سره په دې دشمني نشته فاتحه خلف الامام وایي او که امین بالجهر وایي رفع الیدین کې یوازې په رکوع چې زیر رکوع ته یا رکوع نه راپاسېږي او که ورسره سجدو کې هم کې او دریم رکات کې هم کې د ابن عمر روایت خو ما ورته ما د دې ابن عمر رضی الله تعالی عنه د روایت دا تجزیه چې دا رکوع حالت کې خو دې دا هغه روایت قبول کړو دې سجده کې دې کې دې پرېښوده او په دریم رکات کې دې هم پرېښوده دا هغې ځان له خپل وجوه دي دا هغې سري نو زه ورته وایم دغه کوم وجود چې ستا د ترک دپاره دي په سجده کې دغه زمونږ د طرف نه واخله په رکوع کې هم خبر آسانه شوه یو سړي بل ته کنزل کول ویستان او هغه داسې او داسې کور کې ورته څوک پرې نه ښوده او لګیا او ډېر ورته غوسه ویستان او په هغه داسې او ستا په هغه داسې ستا او هغه ورته داسې ښه سنجیده ناست دی ا دې ورته وایي نو مړه نه ولا مړې نیاګانې پرېښودې او نه ولا نکان پرېښودل راتلونکی نسل والا عمر یاد کړ تر قیامت چې ستا څوک راځي صحیح شو خبره مې پوهېږي نه ما ورته وایم زما تا سره لږ بدی پیدا شي کله ته بابا پسې ستېرې ووایې زمونږ د بابا توهینو کې دا مونږ ته قابل برداشت نه دی ما ورته وایم زما خو دې کې هم تا سره ډېر اختلاف نشته صحیح لیکن چې حازو بین اکعابکم حازو بین اکعابکم چې صف کې ولاړې نو کولاوې ښه کار دی مونږ خو کافر ته هم نه کوو که کوي ورته دلته تاسو جمعیت العلماء کې الله دې تاسو له خیر در کی او ستاسو هم دا څه شی ده کمپیوټر باندې دا څه شی پیجونه شته که نشته صحیح نو کله تاسو هم جذباتیان شئ چې څوک تاسو ته ستاسو مشر ته بدې ردي وایي تاسو هم هغه ژبه شروع کوي نو ما ورته بیا فرق څه پاتې شه چې ته هم هغه ژبه وایې چې کوم هغه نور وایي نو بیا ستا فرق څه بات شیخ صاحب رحمت الله علیه فرمایل ما ورته ورسره ذکر کوو نو شیخ صاحب وی فضل الله ما جی وی که خلق مونږ دپاره خرطوب نه پرېږدي نو مونږ خپل هغې دپاره خپل سړیتوب ولې پرېږدو بس دا ضابطه یاده کا وی خلق زمونږ د وجې خپل خرطوب پرېږدي ما نه جی نه پرېږدي نو یې مونږ د هغې دپاره خپل سړیتوب ولې پرېږدو نو خلق زمونږ د وجې خوش اخلاقی نه خپله نو مونږ ولې د هغې بد اخلاقي خپله کړو بس دې سره او مسله حل شي حل به شي که حل به نه شي حل به شي نو بهر تقدیر عرض میں کوئی رتاش خدمت کے قرآن کریم فرمائی کہ ادفع باللتی ہی احسن ومن احسن قولا ممن دعا الاللہ وعمل صالحا وقال اننی من المسلمین ولا تستوی الحسنة ولا السیئہ ادفع باللتی اس دلتے دالا مکرر ویلی دا حالانکہ دا مقصد چې کوم عام مفہوم ذہن ته راځي مولوی صاحب نو دا عام مفہوم خو په یو لا هم ذہن ته راتلی شي ولا تستوی الحسنة والسیئة ولا تستوی الحسنة خو دلته اصل کې د تفتازانی په نیز باندې تجنیس وی ورته چې په یو سنټنس او په یو جمله کې د یو شان لفظ دوه معنې ووایي چې دوه ځله استعمال شوی دی د یو شان لفظ دوه معنې ووایي چې یو شان استعمال شوی دی یا د یو شان لفظ به یو معنا وای خبره مې پوي نو زمونږ استاد د جامع سر راز جابر رحمه الله هغه د بلاغت به مونته وي سبب نو په دې بلاغت کې خوږې خبرې هم ډېری
صحیح اترش پکی ہم بھی ترش پکی ہم بھی تاس مقامات کے خرافات نہیں بھی لی نا مقامات خرافات منطور تھے یاد دی صحیح ناغی اوزل ارش پر تسلسل دے لیکچر کی او محاضرہ کی اگوی او ترجمہ کون بزنا تاس تو پر ترجمہ پوئی گئی او کن پوئی گئی نبی ازان زان لشے انتقوم للہ مسنا و فرادا سمت تفکروا ما بصاحبکم من جنہ دو دو شئی یا پی زان لسو چکے بیا صحیح شو کہنا تقوم للہ مسنا و فرادا سمت تفکروا ان ہوا الا نظیر بین یدی عذاب شدید دقسی لکھنا قاری سے بوئی وی قرآن یادول یا قرآن ماتا ٹھول یاد دے خوشعبانی قسم یاد دے رہتا رمضانی رہتا میں دے یاد دے وی رمضانی کا یو رمضانی قرآن وی یو شعبانی رہ شعبانی یاد وی ٹھول خود گڑ بڑی کنیزی جی تسلسل سے روکم بے وام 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 صحیح شو او پا درس کے موٹی صاحبان دی سوک دا مولا تقی صاحب شاگردان دی سوک دا لوم دیوبن فازلان دی سوک مولا مفتی رضا الله صاحب شاگردان دی سوک دا ڈابیل فازلان دی نو ای درس ترازی نو مختلف دروس ہوتا نو سو پا درس کے کل کل این آیت تپو سکم نا غی زو تپو سکم وام وام مولی صاحب دا آیت نا آغی گھڑ ورشی حالانکہ حافظ دے او عالم ہم حافظان دی او عالمان ہم دی نا غی گھڑ ورشی نو سو ورطا ہم داتا سبحانے ہو لے وہی بس جی جتا تپو سکی اگر طول قرآن دا ذہن نو جی دا مفتی محمود صاحب رحمت اللہ علیہ دا آغی یاد کے کانفرنس پر ڈی ای خان کے غالباً سچورسی پچسی بہو صحیح نمونگم تنیو نو آغا درس رو شابان میں آشوا نو بس طول طالبان رہ سرو بدری بسو نمبو تلی نو ڈی ای خان کے ال تم را روان شو ما خام نا وقت نچے را روان شو پلا را دا علاقہ دا لاچی ہوئی ورتا سورت ہوئی نو دی لاچی خوا کے آغا ڈرائیور آوازو کے قاضی سے مایاں وی ڈاکوان بھی زمائے رترو زیر پرنسپل دے ناغا آغا سر پا دی سیٹ بانے ناس ناغا ورتوی وی افیس سے وی ہاں وی سور یاسین وایا قطرو ازالہ بھی پارا منگ سے وایو وایے کنا وی سور یاسین وایا ناغا ورتو دمارا ترور دوی نم دے نور لوحاب سے ناغا ورتو نور لوحاب سے آیت کرسی میں دری دل شوروک لاغا تل ذہن نو توی سور یاسین یادے آیت کرسی میں دری دل شوروک لاغا تل محترمو عرض میں کو استاس خدمت کے چورس سمیویل اتفع جو من احسن قولا ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا وقال اننی من المسلمین سوک دے زیاد خیشت دے آغا چانا او منگوی من دے استفع متزمن دے مانا دے نفلا من دے استفامیا خو متزمن دے مانا دا نفلا نمون ورطوئی لا احد احسن من اللذی ومن احسن قولا ممن دعا اللہ تعالیٰ دے صدا چرا غلیم دے کرت نو دغا یو دعا بار بار بیاناتو کیونکو مرگورتا وام دعاو کئی چی خدای قرآن منکر نباسی ومن خدای دے قرآن کی ورن نباسی یر دا دور بہترین خوک شے دے چی پکی ورننو زی ادا کی درنو زی نو دا دیر کمالی شے دے دمور شیخ و شیخ حضرت مولانا حسین علی صلی اللہ علیہ متعلق اللہ منور شاہ سے حضرت مدنی او مولانا احمد علی صلی اللہ حوری در اساتین امت چیار یو دخپل میدان شاہ سوار دے ہر یو دخپل میدان بلکہ ہر یو جبال العلم دے استاد محترم حضرت مولانا عبدالحلیم صلی اللہ نور اللہ مرقدہ صدر صلی اللہ مرحوم اگر بکلہ دا شیخ الاسلام ذکر کو ستا تجیب حدیث کی پیش کولا وی بے شیخ الاسلام دزان سریاد کے شیخ الاسلام تقی الدین احمد ابن محمد ابن عباس ابن تیمیہ رحمہ اللہ اگر فرمائی ہر وار بیدا سے احتمام سرا بیا یوزل ذکر کو وی دا جبال العلم دا سر شیو او تاس تا بلا خبر اوکم جبال العلم دم ردیر کی تابونے لکلی دی یو فتاوی دروی چل دا فتاوی شیخ الاسلام سورا دا پورے والمارے پیٹا کی گی نور کتابونا خویزان لدی عمر ٹول 45 سال دے دو عمر چو وفات شگو یعنی زوان وفاتو صحیح اس تفرداتو سر ازمونگ اختلاف شتا رد پہ ہم کو جا شیخ الاسلام تفرد دے سوائیو ہر لوی عالم چوی داغا تفرداتوی او وجہ دادا
چې د هر لوی عالم علم دوره وسی شي چې د هغه ذهن او دماغ هغه ته رای ورکوي. نو چې هغه رای ورکوي نو هغه دا هم خیانت ګڼي چې زما ذهن ما ته دا وایي چې دا ووایه نو که پټې ساتم نو من کتما علما علمه الله الجم بالجام من النار. نو هغه د هغې اظهار وکړي اوس دا بله خبره چې کله به رای د جمهورو خلاف وي. نو چې د جمهورو خلاف وي نو موږ څه ووایو؟ موږ پرې سره جنډه ولګوو. څه پې وکړو؟ سره جنډه پې ولګوو چې دا ځای د خطرې دی. داسې چې دی سره جنډه د خطرې په ځای لګي. نو هلته موږ سره جنډه ولګوو چې دا شیخ الاسلام تفرد دی. خو زموږ مصیبت دا دی چې موږ یو لوی عالم په یو مسله په دوو مسلو چې څومره کافر کړی دی تر هغې پرېږدو نه. ما اوس ذکر کوم شیخ القرآن حضرت مولانا غلام الله خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ هغه یو بیان کې یعنی همیشه مې مختلف بیاناتو کې دا خبره کوله وی دغه ځان له خپل انداز او جلالي انداز څنګه انداز او وی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پتھر کھا کھا کے لوگوں کو مسلمان بناتے رہے ہم حلوہ کھا کھا کے لوگوں کو کافر بناتے رہے ہیں. نمونگ بوئے نارے تکبیر نبس دنے کافر جوڑوں نے لوگوں نے خدای تو گوری جان راٹنگ کئی خلق کافران کوئی ماں زاو اڑا گئے موری سے یو زیت تلیو بیان لہ والحمدللہ سے رحمہ اللہ بلکہ یو زل دا سے ہو چھو ازر آگلے امریکین ان زل لرم اڑا گئے موری سے ملاقات لہ قاری سے وقال عبداللہ سے دی پخپل ترو رال البرد دروازے کی یو زائے شو یاد دید آو نوچی وردن نشنو موری سے سرکین آستو نوی یہ ویتا سو پہ اتفاق یو زائے شو کہ اتفاق نہیں یو زائے شو ذکر دی علماء و اطلاقات کو عالمان نہیں ویتا سو پہ اتفاق را لئی یو زائے کہ اتفاقا نہیں یو زائے را لئی میں بس جموں گی اتفاقا نہیں یو زائے را لئی صحیح میں پتہ نہیں چھتے قاری سے دی میں سار خو ماسر را گلیم بیا بچر تبل خواتر نہیں دے جوڑے ذرا بایا دے جو میں آل ترہ چی بیال ترہ تل زم لانم نبس لتا اتفاقا نہیں یو زائے شو نبار تک دیر زاو اگا یو وار یو کلی تا بیان لتلیو نما خام روٹا چی مو خوڑا داسے سارا تا ملک چکر لگو چی لگ صحیح چی تغدہ تمدہ او تعشہ تمشہ عرب ہوئی چی تغدہ تمدہ دو غرمی ڈوڑے چی خلو انہی قیلو لوکا او تعشہ تمشہ صحیح لوگوں نے او گرزی دیکھو اور پسی لوگ دش پرہ روانہ دا ندا سے گرزی دنو نیو نات خوان سیب نات شوروک پل آؤٹ سپیکر بانے او دنگ واپس جماعت ترہ روانو ناغا وی اول دارے چی کافران بزی دوزخ لاو بیا ملگری دی شیطان بزی دوزخ لاو ستخاران بزی دوزخ لاو بلمازان بزی دوزخ لاو فلانکان بزی دوزخ لاو داسی و سلسلے شروع کرا نمولی سے ما توی خاضی سے میں ہاں وی دا جاننم دا چی برتی کئی دا سوک دے دا وی جاننم دا چی برتی شروع کرا دا سوک باہر تقدیر عرض نکوڑا تاس خدمت کی وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ لَا أَحَدَ أَحْسَنُ حِسُّوكُمْ زِيَاتَ خَيْسْتَ خَبَرًا شِكُولِ دَا آغا چاہتا ہے چھو دعوات الى اللہ ورکے ذکر اللہ تا دا ہر سن خیستا رہے کا ندے ایک زور سرہ نو دا طرف ترہ بلن دا ہر بلن خیستا دا وَمَنْ الْأَحْسَنُ خِسْتَ وَتَجِرَا بَلِي دَبَلُنَا خِسْتَ دَا وَمَنْ الْأَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَغَا إِلَى اللَّهِ وَغَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ دوستی راتنم نے مطالعہ میں کولا اگر کی میں یہ نکتہ ہوکا تھا نا میں تاثر بے شیئر کم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائل وے امیشہ دا سے عالم سرکینا چی دا شک ندی یقین ترہو باسی دریان دے اخلاص ترہو بس دا تکبر نر توازو ترہو باسی دا عداوت نر نصیت و خیر خواہے طرف ترہو باسی دا دنیا دا لالش نر دے بے نیاز کئی دا رحمت خداوندی نر دے نا امید کئی نا دا تدبیر نر دے بے نیاز کئی بلکہ دا تدبیر اہمیت تا ذہن کیا چاہی پنا فرمانے دل حوصلہ نظر کئی او دا قرآن نا علاوہ بل شیط رب تا دعوت نور کئی نو بس عالم تا دا کرائیٹیری نو دا میار و تجور کا نو بیا چی اغسر کینی نو پرواز بلی شروع ہوئی چی اغسر کینی پرواز بلی شروع ہوئی الو سے خدای دی منگ اخپل طرف توانیو سے داستور آمین ہوئی نو یو کس غلش مائی خدای دی منگ بل زمین دا خبر کولو نو مائی یو
ماي الله تعالى دې مونږ طرف ته والو زي الله تعالى دې مونږ خپل طرف ته والو زي ناغاسي امين امين ډېر کول په دې دعا غلې شو نما ته بیا بیان نه تپوس بعد تپوس کو مې تا خو ودا خدای طرف ته خسړې الا لوز جي مړشي نه ما به څه کامینو نه وي چې ما ته خو مونږ مړکې صحیح ما ورته مې نه ژوندې چې هم یو خدای طرف ته الوتې شي ژوندې شي مولانا قاسم سے پرون نبروز دالوم شرگر تلارم حلت بیان نغا رات پدان چه مسکلہ نوی یہ طالب دے دور حدیث کی مسید رحمان سے دا لطیفتہ رپرم دا تب ایبالتا نقل کی صحیح اور تبایی جو پسند متصل او سند عالی دے ڈائریک میں دا مروی عنہون اور دلی دا مولانا قاسم سے بے دے طالب بے چه خوب ملی دلی نو مسخ وی قیامت ته نو فیصله وشوه نو جهنمیان جهنم طرف ته روان دي او جنتیان جنت طرف ته نو ام قتل چې مولانا صاحب دی قاضی صاحب دی نو دی دواړه جنت طرف ته ډیر تیز تیز روان دي یا جنت ښکاري ما الله دې مونږ بوزي نو خو اوس نه زما لا ډیر زر اراده نشته جنت ته راتلو ډیر زر مې اراده نشته ما قاسم اور شرطا ہوئے میں اس میں لائے ارادہ نشتا صحیح نو ویدی دوال دیر تیز تیز روان دے کوئی قاضی سے تمخ کی دے اوی مولانا سے بور پسے دے نو وی منگا وازون ورکو خودی نو پشا گوری نو منگ تا ادرے گی نو ما تیوی چی رضی شیخ سے ویدی تعبیر سدے میں مور تیرن اور تعبیر بانے خونو پوئے گم خودی او تعبیر میں ذہن ترازی نو چې دای دل تر طالبانو مې اسکی راګیر شي تاسو یې تیخت لر راولې نو چې هلته په طالبانو आवाज کو نو دی ویره دل چې کو سي دل تر راګیر کو جنت او پاتې شو صحیح نما ورته مې دا بل تپوس وې دایره نم تپوس کې چې قاضي سي ته مخ کې ولې ده او مولا سي ورپسې روز تولې ده نما وې مې دوه خبرې کولې شو اوس نه مې مخ کې دا بدن درو زما بدن قمیشه سپک دي سپک سړی ګره او مې اوس هغه کمزور شوی هم ده نه کمزور شوی صحیح نو مای دی وجه زو الحمدللہ پر صحت یہ بغل دم خدای صحت ور کی نو بار تقدیر عرض میں کو استاد خدمت کی دا خبر ہم حضرت علی یاد کڑا کنی بیا دے 61 نہ یاد کئی زکدا 61 نو چیندا مو جدو ما عملو حاضر ولا یظلم ربک احد دا ہر سری ریکارڈ کئی نو س کئی دا ہر سری ریکارڈ کئی نو نو اللہ تعالی فرمائی کہ و من احسن قولا ممن دعا الی اللہ وعمل صالحا حصو زیاد خیستنشت دا آغا چانا چه دے دعوت ورکی اللہ طرف تا دعوت اللہ دے مولا توفیق را کی جدا ورکو خوز دعوت موثر ثابتولو دے پارا وعمل صالحا دعوت موثر دی مانا دانا دا چکے نستا عمل صالح نینو دعوت اللہ طرف تا نشی ورکو لے زکر دعوت دو مسئلہ کدی پاکی ماتا سلیو کتاب لکلے دعوت اور طریقے کار چه دعوت فرض کفایہ ده که فرض عین ده فرض کفایہ ده که فرض عین ده نو ما پکې محاکمه کړې ده که سو کوئی فرض عین ده سو کوئی فرض کفایہ ده نو ما پکې محاکمه کړې ده ما سو چې د دین په سورې څه پوېږي نو تر هغه پورې ده فرض عین ده بس ضابطه ختم شو نه ما چې د دین په سورې خبره باندې او سړې پوېږي تر هغه حد پورې ده دعوت پاغه باندې فرض عین ده ځکه چې ته په دغه شی کې خوشاله چې عملي کړې ده اکوئی جی پہ نو بیا باید چی سان لبلگوری پکی پیدا کے نو صحیح ما کم از کم دا خپل عقیدہ دا جوارگر عقیدہ خو جوڑا کا جوارگر پی جنے کمار باز ہے والا سوالا نو یو کمار باز ہو ناغوی چی منگا جوارگری یو خدای خلق و خزم جوارگری کی صحیح نو چستر دا دین پکا و مسئلہ بانے عمل کے نو وای خدای دا ٹول خلق پدی بانے عملی کی نو بس داغی دعوت بورکے لے بخلق عملی کی گی نو بے فرمائل چه و من احسن قولا ممن دعا الى الله دا تاسو طرف ته مخزه کې تاسو وایي چې اصحاب الیمین مونږ یو ته تاسو اصحاب شمال ته ګوره و من احسن قولا ممن دعا الى الله حافظ شیرازی شعر می پرونه چې قافله چاته یاد جزاک الله حافظ شیرازی وای وے قافلے چه دی یمین شمال بلیگی اے حافظا تب عمل دکم کاروانی اللہ تعالی دے مونگا دی یمین مرگری کی دا یمین شمال نیا دم دا ٹول جنت یان دی مونگا با ٹول جنت تزو زبا کنا زمانی کے وزل جرگا کی ناس تو نا
هغه بیا داسې په خبرو خبرو کې ذکر وکړو کله چې مونږ جنت کې یو تاسو خبر سړی څه خبره کوه پیرت کو وی دا چې کله مونږ ټول جنت کې یو هغه ورته بابا وی ته خو دا خبره داسې حتمي یقیني کوي لکه چې فیصله د جنت شوې ده چې مونږ کله جنت کې یو نو دا خو یقین والا خبره ده وی دا خو ته داسې کوې لکه چې یقیني ده چې مونږ به جنت کې یو نو هغه وی مولیان صاحبان وایي چې جنت دوره لوی دی دوره لوی دی دوره لوی خلک ولنی پکار ناغه ورته خلخ وبله پکاري یو سبا کوي فرعون نمرود بوله بوزي وینا نه خو مونږ بوله بوزي کلی مونږ ویلې ده مونږ به زو ټول جنت ته صحیح شو یو پخوا یو بابا و ناغه با د دې سپلو راواله تر پټکی پورې به ټول ځان شین کړو سپلای به مشنی وي جامې به مشنی وي مونږ ورته شین توتا بابا وي هغه سره به یو لاټین درازي به هم بل کړو او په سر به سره بستر وا او ګرځېده به صحیح لږ دماغي مسلې هم وه نو بیا یو جومات کې شپه بل جومات کې بیا دا ذهن و چې موز به وشه نه دی او پاسې به ویل تاسو لږ کېنئ نو بیا به بیان شروع که څه خبرې زده کړې وي نو هغه به وي مونځ کوئ فلان کې ډینګلې او مونځ کوئ مونځ کوئ او داسې به وي وی نیکان شئ نو بیا به یې داسې کول داسې وی مونږ نیکان ځان مطلب وی مونږ نیکان مونږ به ټول جنت ته ځو منافقین به ټول جهنم ته ځي نو زمونږ یو وزیر بوډا بابا هغه ورته خدای دې وبخه نو مونږ تا ته ناست یو منافقان در راوړو جوړ ته جهنم ته مو لېږې ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين زه چې راغلی نو اکثر چې چېرته په سفر یم نو زه موز د ماسپښین دوه نیمې بجې کوم نو دې وجې ګړی ته بیا بیا ګوره چې ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين دا کس نه زیات ښایسته عمل نشته عمل والا نشته چې څوک الله طرف ته دعوت ورکوي عمل کوي صالح وقال انني من المسلمين او هغه دعوی عمل سره ثابتې چې زه الله ته گردن نهاد یم نور پسې فرمای چې ولا تستوي الحسنه ولا السيئه نو ښه عمل او بد عمل برابر نه دي کې خبریت څه خبره شته دې باندې غرضو بوېږي ښه عمل او بد عمل خپل کې برابر نه دي قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو اعجبك كثره الخبيث دې باندې غرضو بوېږي او باریخو اخبار کوي څه کوي لمون په علم کې اضافه کوي نو دا الله په کې ځکه تکرار کړی دی چې ولا تستوي الحسنات حسنات په خپل با کې یو بل سره برابر نه دي ولا السيئات سيئات یو بل سره برابر دي حسناتو کې مدارج دي او په سيئاتو کې هم مدارج دي حسناتو کې مدارج دي او په سيئاتو کې نو بس یو درجه ته خیر چې په حسناتو کې یو سایډ ده عبادت او بل سایډ ده دعوت نو دلته منطبق کوي چې عبادت او دعوت خپل کې برابر نه دي عبادت او دعوت ځکه عبادت دا حسنه ده لازمی او دعوت حسنه ده متعدی په عبادت باندې ته ځان بچ کې د الله د عذاب نه په دعوت باندې خلق خدا بچ کې د الله د عذاب نه خیر الناس بلکې شیخ جیلانی رحمه الله دا آیت چې یا ایها الناس انا خلقناكم من ذكر وانثى او انسانانو او د آدم علیہ السلام اولادا مون تاسو پیدا کړی د یو ناری ناو د یو زنانا نو یا خو اغه اصل مراد د آدم او حوا مون ټول انسانان د چا اولاد یو د آدم علیہ السلام او د حضرت حوا نو انسانان یو سیو د انسان دی او د اصل فیصد د انسان دی که یو سړی میجر ته درې فټه دی هغه هم انسان دی او که اووه فټه دی هغه هم انسان دی که یو سړی تک سپین ښایسته دی هغه هم انسان دی او که تک تور دی او که یو سړی ښځه نو هغه هم انسان دی او که سړی دی نو هغه هم انسان دی نو دا انا خلقناکم دې ته وایي مساوات انساني څه وایي ورته نو الله فرمایي یا ایها الناس انا خلقناكم من ذكر وانثى يقينا ممتاز پیدا کړی من ذكر د یو ناری نه د یو زنا نه چې ادم او حوا دي
یا د یو نارینا او د یو زنانا نا چې استا خپل مور او پلار دي. ځکه هر انسان یو پلار یو مور لري که د چا پکې دوه مشته. نو که چا ووایي چې زما پلاران دوه دي نو دی خو بیا دماغي ډاکټر له بوځي څه به کوي ورسره. چې یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا و قبائل. شعبه غټه قبیله ده او قبیله سب ټرایب ورته مونږ وایو انګریزي کې. انګریزي کې ورته څه وایي؟ سب ټرایب. دا ذیلي قبیله ده لکه پښتانه دا شعبه ده. یوسفزی دا قبیله ده. خټک دا قبیله ده. خو شعبه څه ده؟ پښتون. نه پښتانه دا شعبه ده. وجعلناکم شعوبا دا غټې قبیلې ته وایي. وجعلناکم شعوبا وقبائل ما تاسو شعوب او قبائل پیدا کړي لتعارفوا د باهمي تعارفو پیژنګلی دپاره. ځکه نامې خو به مو کله یو وي. عبدالله به یو نامی د بلا ډېرو خلکو ده. هلکه کوم عبدالله پښتون نه دی؟ کوم عبدالله یوسفزی نه دی؟ کوم عبدالله خټک نه دی؟ وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اكرمكم لك زور سره عند الله اتقاكم يقينا پتاسو کے زیاد معزز او زیاد مکرم. زیاد معزز نداب داسه دیر زلپ نخلاسیج دیر زلپ نخلاسیج ذکر دا صفت مشبہ دیر کم تر چرت پر مانا دا مفعول لازل ذکر شہیرون پر مانا دا مشہورون. نو ٹک تا کہ ترجمہ دا دغا خماوے زیاد تر صفت مشبہ دا قائم مقام دا اسم فائل لازی سنگ رازی زیاد تر صفت مشبہ قائم مقام دا اسم فائل اگرچہ فائلیت پکنی یو صفتی کس ذاتی سنگ صفتی ذاتی نہیں ذکر ذاتی صفت یواد دا باریوی دبل چاہ ذاتی صفت نہیں ذاتی صفات یواز دے چاہی دا دباری سے کہا داغر ذات تقاس آوی صحیح او تک حسین صفات مشبہ نو خدای پیدا کرے نا او کہ جمیل نو خدای پیدا کرے نا او کہ شہیر شوے نو خدای شورت در کرے دینا نماوی دا اکرم دا جمع دا اسم تفضیل دا کریم دا اسم تفضیل دا کریم دے او کریم چاہتا ہوئی با عزتا و با کرامتا و با وقار بندتا با عزتا با کرامتا او با وقار بندتا. نو اکرم تتیس بی تفضیل دے. نو ان اکرمکم پتاسو کی زیاد با وقارا با عزتا با کرامتا بندا دا اللہ پا نظر کی اتقاکم دا آغسو کچ زیاد تقیبی آغسو کچ زیاد تقیبی ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. شیخ جیلانی رحمت اللہ علی اگر ترجمہ کری دا انفع خلق اللہ لخلق اللہ چھے اکرم با اغسو پی انفع خلق اللہ لخلق اللہ چھے دے دا خدای مخلوق دا پارا دا خدای پا مخلوق کے زیاد نفع بخشوی. نو چھے سوک دا خدای مخلوق دا پارا دا خدای مخلوق کے زیاد نفع بخشی خیر الناس ہے من ینفع الناس. نو دے با زیاد کریم بھی نو دے بسی دا با زیاد کریم بھی نو نو محترمو عرض میں کو رتاس خدمت کی چھو ومن احسن قولا ممن دعا الاللہ وعمل صالحا وقال اننی من المسلمین ولا تستوی الحسنت ولا السیئہ. حسنات تقبل میں اس کے ہم برابر ندی حسنہ فوق الحسنہ سیئات تقبل میں اس کے برابر ندی سیئہ فوق السیئہ. نو اس عبادت بہترین شے دے خداوت دیر بہترین شے دے دانا چاہے دے پر عبادت پرے دے خو عبادت بہترین شے دے خدا ستا ذاتی فائدہ دا تو چھٹول اس پر منزونہ کینو ما تیسا فائدہ دا اخو ستا ذاتی فائدہ دا خو کما تا دے خیر یو خبر اکڑا آگے طرف تا دے ابل اللہ ما قبول اکڑا نو فائدہ ما ترہ کرنے دا لگ زور سر دا غصی دا نو دعوت فائدہ متعدی دا دا عبادت فائدہ لازمی دا. نو فرمائی چه ولا تستوی الحسنت ولا السیئہ ادفع باللتی ہی احسن ادفع باللتی ہی احسن اس دا اللتی موصول دے دل دا کہ دا اللتی موصول دے سے چغی وی دیزا اسے شے دے
دي دا ويسا شئ دي اغل چرتا پت راو باسا صحيح نمونگو چې اتفا بالطريقة التي او بالخصلة التي يا احسن السيئة پاغ طريقة باني يا پاغ خصلة باني چې اغل دير بهترين دي پاغ باني سيئة دفقا سيئة دفقا فحسننا فأحسن ادفع بالتي وجه زكا جتك لدعوت وركي نر دعوت تقاضاه دارة دار حسن وي دار سوي دار حسن وي زكا هو فرمائل ومن أحسن قولا ممن دعا تدا حسن دار الدعوت ذاتي صفت تيا كالذاتي دي ندي بحسن وي خوكوس آغا طرفنا ربي عمل لاغي تخبر حكي فصلي پي غصة شو خبر حكي فصلي پي غصه نوسته بسه که تبا هم غصه که ورمنده که ناغا کمقل سڑی نکاح بده نجوڑه یو کمقل لکو اده مور پلار یوزی و دیلو جاگیردارو ناغای بی واده بولو کنو مور بی واده پلار بی وی ارده کمقل شیر ده پو واده پوییگه کنه پوییگه ناغای بی دیره مروانیگی سمو کی گی نسل مروانیگی نو دو واده انتظام بولو کنو نو واده انتظام یو کړ مولوی سید الرحمن صاحب یا قاری صاحب نکاله بوت نو چې نکاله بوت نو هغه پلاری ورته وی زما د ازوی ګور د اپر چیمبر خالی دی صحیح الطبقه العليا خاليه عن المخ طبقه عليا د عقل نخلاص دی صحیح نو به پوی کچ دی به څه کوي نکاح څنګه تړ دی نو اوس مولوی صاحب غریب مخه وی چې خدای څنګه په کنورته بچي چې زه سوام نو هغه وایه نو معنا یې دا چې زه سوال کوم د هغې جواب وی چې زه سوایم نو هغه وایه صحیح شو نو دی هم سلفي و بس لفظ یې څنګه چې ونه هغه شان یې واغسته سلفي ذرات څه کوي لفظ هغه شان ډونګي ورته نه ځي نو بس ده خو هم غریب دغسې ونو هغه مولوی صاحب ورته وی دا فلانی چې د فلانی لور ده دا فلانی چې د فلانی لور ده نو هغه وی دا فلانی چې د فلانی لور ده نو مولوی سے ورتے دا مو آیا نو آغا ورتے دا مو آیا نو وی خر دا مو آیا نو آغا ورتے خر دا مو آیا نو مولوی سے بولا پلک ورکا نو آغا بولا پلک ورکا صحیح نو ما ورتے میں دا پوینا خبر خو ورتے مولوی سے بکنی وا دا دا عمل خبر دا خپل اجتحاد ہو کرا پورا مجتحد ہو نو دا ولا پلک ورکا مولوی سے نو آغا ولا پلک ورکا نو بل گریوان تلاس واچ رو نو آغا دا لالی ونے سڑے چی دا مضبوط شئی نو مولوی سے غریب از مکی در اخلاص کر او چی را اخلاص کرن دا پاس اپی کین آستا نو مولوی سے بیچی دا مصاو باسی نو مولوی سے بلاس دا سکر او دا سر پاس دو ارادے اکڑا اوز بے بس کو نو آغا لاس چر کرو بے بس کو نو کین آستا مولوی سے غریبم بے دم اشو آغا ہو پالوانو خو بے دم اشستلے خوشو خو بے دم اشو صحیح نو چه لکھ سا دا دوارو پزائی شو ناغو ورطے استاز وی دانی کا خون سمو غوی مئی وی ادفع باللتی هی احسن نوست که اگر ریاکشن اور دے ملخ کارا کھو تم آغا انداز کارا کھے نو بیا خود دا نکاح غیمو بتے جوڑے شی اللہ تعالی بیا خود دعوت پاغذائی برو کاؤ شی بس دعوت خود بیا بند شا او تو خود دعی دعی عرصک بلکہ جہاد پا اسلام کے یا قتال پا اسلام کے دا اصل کی فتح باب دا دعوت تا خود چونکہ اگوی تا دعوت تا نپری دی لہذا آغا رکاوٹ تا ختم ہو گوائی جی دالار مخ پوڑان دی رہا بلکہ ساس تے نکتاو ہم زن سرولی کئی حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے چکلا حالت وفات کیو مرض وفات کیو نو سوچ کو چھے دا امت دا بیڑا بسنگ پوری کی جی او چھے دا امت مخبولان دلار شی دا دین دا پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کی خور شی نو سوچ کو چھے دی دا پار بسوخ خیچ خلیفہ شی مانا بعد نو وی زمان زین کے دو کسان راتل حضرت عمر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہما او یہ سوچ پی اور رضی پا دی سوچ کو چھے اس دا دوارا خودی بہتر خود چھے دی کی با حضرت علی بہتر ہوئی او کہ حضرت عمر بہتر ہوئی چې دغه استخلاف وکم نو بیا مې خدای په ذهن کې واچوله چې دې موقع سره او دې احوال و ظروفو کې به عمر مناسب وي او الله تعالی مې دې سره ذهن کې دا واچول چې دا دواړه خو ډېر قوي بهادر خلک دی
خدا حضرت علی مزاج دا دے چی دے پلار سفر کئی او رکاوت والا مخیر راشی نو دے لنبے دا رکاوت بیلغر کئی نو بیالا مخیر خدا مخری دے مزاج دا دے چی لنبے دا رکاوت ختم کا نو بیاما او دا حضرت عمر دا اغا حکمت عملی دا دے چی که دا رکاوت نسائی تزان للار او باسلشی وی دلتا وقت مزایا کوا مخ پولان دے روانیا نو امائی چی امت پولان دے بوتل دی نو دا حضرت عمر فیصلہ میں اکڑا نو دا ملی کلی تاستویان اکتے پا خلفہ راشدین کی صحیح زکر چی مورخینو ام سے دیر انگا بنگا لی کلی دی اللہ دی ورطا مافیو کی کپا صالح نیتی لی کلی او کپا بدنیتی لی کلی خدای ورطا بیام مافیو کی نو صحیح نو زی پزای عجیبا جی بخبر لی کلی دی زی پزای عجیبا جی بخبر دیز حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ چی حضرت ابو بکر حضرت عثمان را غوستا دا وسیعت ورطا لی کل وسیعت ورطا لی کل وحازا ما ظہر لی ابی بکر ابن ابی قحافہ فی وقت یؤمن فیه الكافر ویتوب فیه المسلم چی ابو بکر دا خبر لکی یا ویی او دا وقت آغا دا ساختو وقت دا سے وقت دے چی بیا خواہ آغا وقت فرغونم چی غوالی چی آمنتو انہو لا الہ الا اللذی آمنت بھی بنو اسرائیل وانا من المسلمین چی آمنتو انہو لا الہ وی ما ایمان راوڑے دے پدے خبرہ چی معبودو اعلان اشتے مگر صرف آچ بنی اسرائیل پی ایمان راوڑے دے وانا من المسلمین اوزد گردن نحات خلقنے اللہ تغاڑ پستو نو دری زلے ایمان راوڑا آمن تو دا یو ایمان لا الہ الا اللذی آمن دی بنو اسرائیل دا دویم ایمان وانا من المسلمین نو اللہ ورتوے چی آل آنا نو دیتا منگو تصویر فنی دا قرآن سوائی ورد نو تصویر فنی دا قرآن تا با ٹون دا آوازوں بدل کی صحیح او باڈی لینگویج ورد منگو وائیو چیر دی خپل بدن حرکت بادی اسو دا سی ورد اللہ تعالی وی صحیح شو سنگے ورد ہوئے یس آل آنا وقد آسویتا اسو وقد آسویتا تا خودیرا دہائی پیک داغینا فرمانے کرے دا وکنت من المفسدین امانا خوئی دا رجی تخو دا فساد کون کو نوے نو شیخ صاحب کو بسادہ پختو ہے کل کل ہوئی اللہ تعالیٰ ورطے چھے اس تخو دا شر کو نوے آل آنا وقد آسیتا وکنت من المفسدین مولانا رونوے چھے بانگ آمد چون کے کار ایجا رسید بانگ آمد چون کے کار ایجا رسید پائیدار ایسک کار ایما رسید وی چھ غرال آواز ورطر آگے چھ کل معاملہ دے جائے تو رسیدہ نو ترجمہ دا آگے خدا رہے چھ پائیدار اس پٹنگا کا پخپل جائے اس پٹنگا کا اس زمان کار رہو رسید شیخ سیرانت اللہ علیہ وی اللہ تعالیٰ ورطے چھ اس کو نٹنگا کا دلا وے بانگ آمد چون کے کار ایجا رسید پائیدار ایسک کار ایما رسید نبار تو دیر حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے لکھا وے حازا ما سنحا اوزار آل ابی بکر ابن ابی قحافہ وے داغ خبر دا چی ابو بکر ابن ابی قحافہ بانے منکشف شوے دا فی وقت یومن فی ہلکات سوفی دے نمونگو سر جنگ نکو کہا یو شاعر وی چی یوں بے کچھ اسرار تا آدم جو نکلا خلد سے دا بازی خبری دا دیر رازدارانی چی یوں بے کچھ اسرار تا آدم جو نکلا خلد سے دانا گندم کا بہانا ماجرا کچھ اور ہے اور آخری شعر وی چی عاشقوں کو زاہدہ اچھا نہیں ہے چہر چار یہ دا مولیان و مسلک وی یہ دا صوفیان و مسلک وی چی عاشقوں کو زاہدہ اچھا نہیں ہے چہر چار تیری منشا اور ہے ان کا عقیدہ اور ہے نبار تقدیر حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نو اغوی چی یومن فیہ الكافر ویتوب فیہ المذنب صحیح انو نو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نو دا سی عجیب خبر اولی کلا او حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ استخلاف اوکا نو وَلَا تَسْتَوِ الْحَسَنَ وَلَا السَّيِّعَ اِدْفَا بِاللَّتِي هِيَا اَحْسَن تَدْ حَسَنَّ اَحْسَن تَوَرْوَانْ بِشَا
ځکه هغه سړی خو باید چې ستا خبرې اورېدلې وې خو خبره وانورېده رد عمل ظاهر کړه نو هغه د خرتوب میدان کې ترقي وکړه نو الله وایي ته د سړیتوب میدان کې ترقي وکړه داسې عجیبه خبره کوي هغه سړی څه وکړل د خرتوب میدان نو ته د خرتوب میدان ته به ټوپکې که د خپل میدان کې سفر کې نو ته د سړیتوب میدان کې نو حسن نه اطفاء بالتي احسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ملاقات